الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده پکې او کوینه باندې او د سماتيګي او کنه ماتيګي نو پدې کې درې مذهب دي د احناف په مذهب باندې مطلقاً خروج د نجاست ناقص د پاره د اودس ده خارج معتاد وي او که غیر معتادي همدارنګ مخرج معتادي او که غیر معتادي دا د امام احمد ابن حنبل رحمه الله مذهبم ده او د اسحاق ابن راهوی مذهبم ده او د امام مالک رحمه الله په مذهب باندې اغه نجاست ناقص د پاره د اودس ده چې په خپل هم معتادي او مخرج هم معتادي لکه بول و براز منی او مزی ودی او ریح نو ده په مذهب پقه او په وینه باندې اودس نه ماتيږي بیا په دې اعتراض راځي چې د استحاضی په وینه باندې ولې تاسو اودس مات وایي الته خو خارج غیر معتاد ده نو هغه جواب کوي چې الته اودس قیاسن نه ده بلکې امر تعبدی ده او د امام شافعی رحمه الله په مذهب باندې په خروج د نجاست اودس هلته ماتیږي چې مخرج معتادی خارج معتادی او که غیر معتادی نو د امام شافعی رحمه الله په مذهب هم په قی او په وینه باندې اودس نه ماتیږي خو وینې ته نجس وایي د وینې په نجاست د ټولو امامانو اتفاق ده زمون د زمانی ویکټوري اهل حدیث هغه په وینه او په قی باندې اودس ته ماتم نه وایي او وینې ته نجس هم نه وایي بلکې وینې ته پاکه وایي نو د دې وابیانو قول د درې واړو امامانو د قول نه خلاف ده او د قرآن او د حدیث ټولو نه خلاف ده د امام صاحب مذهب دا ده چې په وینه باندې اودس ماتیږي او په قی باندې هم اودس ماتیږي ځکه که خارج معتادي او که غیر معتادي اودس ورباندې مات ده مخرج معتادي او که غیر معتادي اودس ورباندې مات ده د امام ابو حنیفه رحمه الله دپاره ډېر دلایل دي اول دلیل د حضرت ابو الدرداء رضی الله عنه حدیث ده ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قاء فتوزأ رسول الله صلی الله علیه وسلم قی وکړو او بیا ورپسې اودس وکړو دا حدیث امام ترمذی رحمه الله ذکر کړی دی او د دې حدیث په باره کې فرمایي چې اصح شیئ فی هذا الباب دا په دې باب کې ډیر صحیح حدیث دی دویم د وینې په باره کې درته حدیث ذکر کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الوضوء من کل الدم من سائل دا حدیث د دوو صحابو نه روایت شوی دی یو د تمیم الداری رضی الله عنهنا او بل د زید بن ثابت رضی الله عنهنا د تمیم الداری رضي الله عنهنا عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه روایت کړی دی او د عمر بن عبد العزيز نه يزيد بن محمد روایت کړی دی او د يزيد بن محمد نه يزيد بن خالد روایت کړی دی نو په دې حدیث باندې صاحب د مشکات دو اعتراض کړی دی یو دا چې يزيد بن خالد او يزيد بن محمد دواړه مجهول دي او دویم دا چې د عمر بن عبد العزيز سما د تمیم الداری نه ثابت نه ده دا د تمیم الداری په طریقه چې کوم روایت ده لیکن دا حدیث یوازې د تمیم الداری رضی الله عنه نه دی روایت شوی په صحیح سند باندې د حضرت زید بن ثابت رضی الله عنه هم روایت ده د دې روایت تخریج ابن عدی په الکامل کې کړی ده د دې یو راوی احمد ابن الفرج بعض علما ورته ضعیف ویل ده لیکن اکثر علما ورته ثقه ویل ده حافظ ابن عدی د په باره کې فیصله لیکلې ده چې دا راوی اگر چې ضعیف ده اختلافا لیکن د به همیشه احادیث لیکل او روایت کول بی لدی وجن محدثینو د دې روایت قابل د استدلال ګرځولې ده نو د حضرت زید ابن ثابت رضی الله عنه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الوضوء من کل الدم من سائل او دس دا واجب ده د هر رواني وینې نه وروسته دریم حدیث په ابن ماجه کې د حضرت عائشه رضی الله عنها حدیث ده قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصابه قيء أو رعاف أو قلس فلينصرف فليتوزأ ثم ليبني على صلاته وهو في ذلك لا يتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چاچ قی وکړو یی د پوز نو وینه لاړه یتر نه زوی لاړه په مانځکی نو دې لاړ شي من دی پری دی او دستی وکی دې چې او د شکرو د اغه زنه دی مون شروع کی تر کمزه پوری چې مخ کی کړو او هو فی ذلک لا یتکلم خو چې د پدې کی خبرې نه کړي دا روایت په ابن ماجه کی په طریقې د اسماعیل ابن عیاش عن ابن جریج روایت ده او ابن جریج حجازی ده او د اسماعیل روایت د غیر شامینو نه غیر مقبول ده په دې روایت په ابن ماجه کی دا اعتراض ده
امدارنګ دا روایت د عبد الرب مصنف عبد الرزاق کې مشته لیکن دا غي په سند کې سليمان ابن ارقم علما په اعتراض کې چې دا متروک ده. د سنن داری قطنی په روایت کې ابو بکر الداهری ضعیف ده او د ابن عباس والا په روایت کې عمر ابن رباح ضعیف ده. لیکن ضعیف حدیث په متعدد طرق روایت شي نو دا حدیث حسن لغیره ګرځیږي. له دې وجې نه حسن لغیره ده مقابل دپاره د استدلال ده. دارنګې دا حدیث په اعتبار د طرق موصله سره ضعیف ده لیکن مصنف عبدالرزاق سنن داری قطنی او ابن ابي حاتم په علل الحدیث کې د ابن ابي ملیکه په طریقه مرسلا روایت کړی ده او دا طریقه سندن صحیح ده. او بهقی د ابن جریج عن ابیه په طریقه مرسلا روایت کړی ده او صحیح ګرځولی ده. دارنګې دا حدیث د متعدد صحابونه موقوفا هم روایت ده چې په اعتبار د سند سره صحیح دي. داری قطنی د حضرت علی رضی الله عنه نه روایت کوي عن علی رضی الله عنه قال اذا وجد احدكم في بطنه رزقا او قیا او رعافا فلینصرف فلیتوزع ثم لیبنی علی صلاته ما لم یتکلم. داری قطنی جل اول صفحه یو سل او شپږ پنځوس. ابن ترکمانی رحمه الله فرمای چې همدا روایت په مصنف ابن ابي شیبه کې هم په داسې سند باندې راغلی دی چې صحیح علی شرط الشیخین دی. یعنی حضرت علی سے فرمای چې کله تاسو په ګیډه کې ګړبار محسوس کړو یا هم قی وکړو یا هم د پوزې نه وینه لاړه نو لاړ شئ اودس وکړئ او بیا راشئ مونځ د هغه ځای نه شروع کوئ چې کوم ځای پورې هم درولی و خو چې په منځ کې هم خبرې نه یې کړي. دارنګې نافعا حدثهم ان عبد الله ابن عمر كان اذا رعف انصرف فتوزع ثم رجع فبنى على صلاته. امام بهقي فرمای چې هذا عن ابن عمر صحيح. د حضرت عبد الله ابن عمر نه صحیح روایت دی چې کله به د پوزو نه وینې لاړې نو بیا په مانځه کې به ملا بړو او دس به وکړو او بیا به راغو د هغه ځای نه به مونځ شروع کړو کوم ځای پورې به چې مخکې رسولی و. همداسې آثار د سلمان فارسی رضی الله عنه او د ابن عباس رضی الله عنه نم نقل دي. دا آثار موقوف دي لیکن مسئله غیر مدرک بالعقل ده. لدی وجه دا ټول آثار په حکم د مرفوع کی دي. او دارنګي د حدیثو په کتابونو کې د فاطمه بنت ابي حبیش رضی الله عنها واقعا ده. قالت یا رسول الله اني استحاز فلا اطهر افادع الصلاه. قال انما ذلك عرق وليست بالحيزه فاذا اقبلت الحيزه فدع الصلاه واذا ادبرت فاغسل عنك الدم. فاطمه بنت ابي حبيش رسول الله صلى الله عليه وسلم توفر من يا رسول الله وما بني بيماري راجي وين رانا رواني نزن باكيغم ايمونز بريدم. رسول الله صلى الله عليه وسلم توفر من الشداد درج وين ذا د حیز وینه نه ده چې کله ستا د عادت مطابق د حیز وینې راتلی په هغې ورځو کې مونځ مه کوه او چې د عادت مطابق د حیز وینې دې ختم شوي او بیا د استحاضې او د بیمارۍ وینې در باندې راتلی نو په عامو وینو کې بیا اذا ادبرت فاغسل عنك الدم. نو وینې ووینځه او مونځ کوه. دلته ګوره علت خروج من السبیلین نه دی بلکې علت دا دی چې دا د رب وینه ده. پیغمبر علیه السلام وفرمایل انما ذلك عرق. په دې احادیثو کې راغله چې په وینه باندې اودس ماتیږي. د شوافعو دپاره دلیل د حضرت جابر رضی الله عنه روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غزوې د ذات الرقاع کې و نو فرما رجل بسهم یو سړي په غشو باندې ویشتل وکړه. یو صحابي په غشو باندې ویشتو د دې صحابي نوم عباد ابن بشر رضی الله عنه. نو د هغه نه وینې روانې وي او مونځ کولو نو دوی وایي چې دې صحابي نه وینې روانې وي او مونځ کولو نو معلومیږي دا چې د وینو په وتلو باندې اودس نه ماتیږي. لیکن دلته د نبی علیه السلام تقریر نه دی ثابت چې د دې واقعین رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شوی او که نه خبر شوی. دا په دې حدیث کې نشته. او که بیا خبر شوی وي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایلی دي دا هم په دې حدیث کې نه دی ذکر. نو پته نه لګیږي چې پیغمبر علیه السلام ده ته بیا څه ویلي دي. آیا ده ته دا ویلي چې ستا مونځ شوی دی او که دای ورته ویلي چې نه دی شوی؟ دا په دې حدیث کې نشته او نه د حدیثو په شرحو کې دا خبرې شته.
دویم دا چې کدا حدیث دلیل شي په هدم او نقض الوضو د اودس په نه ماتېدو، نو دارنګي دا دلیل په طهارت ته دم باندې بهمې چې وینې پاکې دي، حالانکه شوافع وینو ته پاکې نه وایي، اجماع د ټولو امامانو دا چې وینې نجسې دي. نو موږ داسې وایو چې حضرت عباد رضی الله عنه دومره مستغرق و چې د وینو د وتو پته ورته ونه لګېده، او د غلبې د حال او د استغراق څخه فقهي مسله نه مستنبطه کېږي. مخکې چې موږ کوم روایت پیش کړه هغه د قیدی کلی حیثیت لري، او جزی واقعه د قیدی کلی سره مقابله نشي کېدی. وابیان چې د دې حدیث نه استدلال کوي، نو وابیانو ته موږ وایو چې ستاسو دپاره خو د صحابي فعل دلیل نشي کېدی، دا خو د صحابي واقعه ده. دا نه دي پکې ذکر شوي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې خبر شو که خبر نه شو، او که خبر شوی وي نو څه فرمایلی دي، دا په دې حدیث کې نشته. امین الله لیکي چې ضرور به خبر شوی وي، قیاس یې کړی دی. نو موږ وایو تاته د کوم ځای نه معلومې وي، کېدی شي نه خبر شوی، کېدی شي خبر شوی. بیا که خبر شوی وي دا پته نه لګېږي چې پیغمبر علیه السلام ورته څه فرمایلی دي. شوافع د هغې آثارو نه هم استدلال کوي چې امام بخاري رحمه الله د حسن بصري ابن ابي اوفا ابن عمر او د طاووس وغيره نه تعليقا را نقل کړي دي. د دوی آثار هم په دې باره کې شته چې په وینه اودس نه ماتېږي، لیکن جواب دا دی چې د صحابو او د تابعینو آثار دواړو جانبو ته موجود دي. لکه په مصنف ابن ابي شيبه کې چې د امام بخاري استاذ ده، دواړه قسمه آثار اغره جمع کړي دي چې د هغې څخه معلومیږي چې اودس د وینو په وتو باندې ماتېږي. د ابو هریره یو اثر ذکر کړی دی، د هغې نه معلومیږي چې په وینه اودس ماتېږي. د حسن بصري رحمه الله اثر ذکر کړی دی، د ابن عمر او د امام مجاهد، چې دې ټول داسې آثار دي، داسې اقوال تنه را نقل شوي دي چې هغه په نقض الوضو باندې اودس دلالت کوي چې اودس پې ماتېږي. دارنګي امام بخاري چې کوم آثار تعلیقا ذکر کړی دي، په دې کې دا تعویلم کېدی شي چې دا په حالت د عذر باندې ورحمل دي. او دارنګي موږ دا وایو چې مرفوع حدیث چې د پیغمبر علیه السلام قولی یا فعلی یا تقریری، هغه په دې باره کې بالکل نه دی راغلی چې په وینه باندې اودس نه ماتېږي، او په دې باره کې مرفوعات راغلي دي چې په وینه باندې اودس ماتېږي. وابیان د حسن بصری رحمه الله د قول نم استدلال کوي چې ما زال المسلمون یصلون فی جراحاتهم، لیکن موږ جواب کوو چې دا د دین مراد هغه زخم دی چې وینه ترینه نه بهیږي، ځکه چې په مصنف ابن ابي شیبه کې په صحیح سند باندې د حسن بصری رحمه الله نه روایت دی چې انه کان لا یرى الوضوء من الدم الا ما کان سائلا. د حسن بصری رحمه الله پرایا په هغه وینه باندې اودس ماتېدو چې هغه به روانه وه، او چې روانه به نه وه په هغه وینه باندې د ده په نیز اودس نه ماتېدو، او په هغې وینه باندې د احنافو په نیز هم اودس نه ماتېږي. دا د وینې په باره کې مسئله شوه. د جرابو په مسئله کې هغه به مستقل بحث انشاء الله تعالی درته وکړم، هغه تفصیلي ده. سبحان ربک رب العزت عما. نو د وابیانو نه چې وینه لاړه شي او په مانځه باندې ودرېږي، نو د دې امام پسې چې وینه ترېنه وتلې وي او خلکو ته امامتي ورکوي، نو د ده پسې مونځ بالکل حرام دی، مکروه تحریمي دی. په مسلم شریفه جلد 2 صفحه 96 کې د مجتهد په باره کې داسې راځي چې که مجتهد حق ته ورسیږي نو 2 اجر دي ورته، او که خطا شي نو ورته 1 اجر دی. اذا حكم الحاكم فاجتهد ثم اصاب فله اجران. د دې حدیث په تشریح کې امام نووي رحمه الله فرمایي چې غیر مجتهد که خطا شي ګناه ده، او که حق ته ورسیږي ګناه ده. نو موږ وایو چې د امام شافعي رحمه الله نه او د هغه د مقلدینو نه که وینه وتلې وي او مونځ کوي، نو که حق ته رسېدلې وي الله به 2 اجر ورکي، او که خطا وي الله پاک به 1 اجر ورکي. لیکن وابیان که حق ته رسېدلې وي ګناهګار دي، او که خطا یې ګناهګار دي. امام نووي رحمه الله د مسلم شریف جلد 2 صفحه 96 کې د دې تشریح کړې ده چې غیر مقلد غیر مجتهد په هر صورت کې ګناهګار دی.